په دې حالت د سر قاتل را سره هم ژاړي زما بیرغ زما سرود زما سالار نشته څوک مې دې نه خپلېږي هېڅوک دې لاس نه راکوي خو دومره دا چې له خپل ځانه دې پردی نه شم چې څومره درد راځي بسمله نو راځي دې په ما په ځان کړي زه دې هېڅکله سړی داسې مات شوی یم چې هېڅ د جوړېدو نه یم داسې مات شوی یم چې بیا مې جوړېده نشته دومره ناهیلی شوم چې زخم مې هېڅ درد نه کوي د ناهیلی نه مې په زخم کې اوبه نشته همدومره بس ده چې له شرمه در کتای نشم همدومره بس ده چې له شرمه در کتای نشم همدومره بس ده چې له شرمه در کتای نشم لکه زیارت نور دې له غاړو تاویدای نشم همدومره بس ده چې له شرمه در کتای نشم لکه زیارت نور دې له غاړو تاویدای نشم ډېر ښه دی څوک مې دې نه خپلېږي هېڅوک دې لاس نه راکوي څوک مې دې نه خپلېږي څوک مې دې نه خپلېږي هېڅوک دې لاس نه راکوي خو دومره دا چې له خپل ځانه دې پردی نه شم های ښه دی ډېر ښه دی مغروره نه یمه غربت داسې ځپلی یم چې مغروره نه یمه غربت داسې ځپلی یم چې شونډې مې وینې کوي ځکه خندېدای نه شم دا بیت اورو مننه مغروره نه یمه غربت داسې ځپلی یم چې شونډې مې وینې کوي ځکه خندېدای نه شم چې په اتڼ کې مې په یو بل زنګانه ووهي چې په اتڼ کې مې په یو بل زنګانه ووهي ارمان دی ستا به د لنډي کمیز ځونډای نه شم مننه دا بیت هم اورو چې په اتڼ کې مې په یو بل زنګانه ووهي ارمان دی ستا به د لنډي کمیز ځونډای نه شم ډېر ښه دی چې څومره درد راځي بسمله نو راځي دې په ما چې څومره درد راځي بسمله نو راځي دې په ما په ځان کړي زه دې هېڅکله سړی مننه یاد صاحب سلامت یوه مهرباني را باندې بله وکړه ښکلیا یوه مهرباني را باندې بله وکړه ښکلیا دا پاتې زندګي مې هم برباده که بیا لاړ شه وروستی هیله د ژوند مې ستا په نوم پورې تړلي راوګرځه دغه هم ارواښاده که بیا لاړ شه پوهېږم د زړه خونه د کنډر پرته ده پوهېږم د زړه خونه د کنډر پرته ده خیر ته د چا د زړه خونه آباده که بیا لاړ شه نور هیڅ مه کوه دغه خو کولی شي بسمله یوازې په همزولو کې مې یاده که بیا لاړ شه ډېر بسمل صاحب د شاعرۍ ابتدایي آغاز مو د کوم وخت څخه و مننه یاد صاحب تقریبا د مکتب دوره وه اووم اتم ټولګي کوم چې د هغې وخت نه شعر لیکم او د شعر سره مینه لرم نو ډېر وخت کېږي بسمل صاحب چې تاسو شاعري کوئ کم چپي اثار هم لرئ یا نه تر اوسه پورې خو کوم چپي اثار نشته د ملګرو غوښتنه هم ده چې باید یو څو چپي اثار ولرئ سره د دې چې د کتابونو دپاره مې شعرونه انتخاب کړي هم دي او یو دوه کتابه چاپ کولی هم شم خو تر دې دمه کوم چاپ اثار نه لرم د کومې ټولنې سره تعلق ساتئ کومې ټولنې سره هم نستی لرئ یا نه ولې نه پخپله خیدرخیل ادبي بهیر غړی یم او همدا قسم ډیری وخت د خیدرخیل ادبي بهیر د غونډو انانسر هم وم انانسري هم کوم او همدا قسم که ووایم په خوست کې د خوست ټولنیز او مرستندویه بنسټ سره د ویان په توګه هم کار کوم نو او کابل شخصي ته راشو په زړی ترخې په نوم یوه لیسه ده په هغې کې د ښوونکي دنده هم اجرا کوم ډېر ښه بسمل صاحب په پخوا وختونو کې ادبي ناستې او بهیرونه څنګه وو او د اوس سره یې څنګه پرتله کوئ نو کمرنګه شوي نه دي ډېر توپیر یې کړی دی لږ نه بیخي زیات توپیر یې کړی ځکه په لومړیو وختونو کې بیخي زیاتې ادبي ټولنې موجودې وې د وخت په تېرېدو سره یې ځینې ټولنې داسې وې چې ان بیخي اوس یوازې په نوم پاتې دي نه کوم غړی لري نه کوم رئیس لري نه کومې ناستې لري نه کوم ادبي بنډرونه لري یوازې د ګوتو په شمېر څو ادبي ټولنې دي چې هغه هم فعالیت کوي خو د پخوا په څېر فعالیتونه د هغې هم نشته ټولو مینهوالو ته د ډالۍ وي چا ویل چې زور نه غواړي درد د بېلتانه نشته چا ویل چې زور نه غواړي درد د بېلتانه نشته سر سلامت لرم خو سر کې مې ماغزه نشته
چا ویل چې زور نه غواړي درد د بېلتانه نشته سر سلامت لرم خو سر کې مې ماغزه نشته ډېر ښه دی ډېر ښه دومره ناهیلی شوم چې زخم مې هیڅ درد نه کوي دومره ناهیلی شوم دومره ناهیلی شوم چې زخم مې هیڅ درد نه کوي د ناهیلی نه مې په زخم کې اوبه نشته وای یاره وای یاره ډېر ښه بیت دی دومره ناهیلی شوم چې زخم مې هیڅ درد نه کوي د ناهیلی نه مې په زخم کې اوبه نشته داسې مات شوی یم چې هیڅ د جوړېدو نه یم داسې مات شوی یم داسې مات شوی یم چې هیڅ د جوړېدو نه یم داسې مات شوی یم چې بیا مې جوړېده نشته وای یاره وای وای خدایه ستا ډېر شکر دی ته خو راسره یې که نه خدایه ستا ډېر شکر خدایه ستا ډېر شکر دی ته خو راسره یې که نه که نور مې څوک په دې بدبخته ژوندانه نشته آی های زه یې ښکلو ومې بخی نور مو غېږ کې نشم نیوی زه یې ښکلو ومو بخی زه یې ښکلو ومو بخی نور مو غېږ کې نشم نیوی زه یې ښکلو ومې بخی نور راسره زړه نشته وای یاره وای یاره وای زه یې ښکلو ومې بخی نور مو غېږ کې نشم نیوی زه یې ښکلو ومې بخی نور راسره زړه نشته ډېر ښه دی چې پسې لاړې بیا مې ونه لیدې چې پسې لاړې چې پسې لاړې بیا مې ونه لیدې د دنیا تللیه یاره بېرته دې راتله نشته بسمله دې ښار کې د ښکلو څه کمی نه دی بسمله دې ښار کې د ښکلو څه کمی نه دی خو په دې ښار کې بیا سترګې د هغه نشته های های حد دی یار مننه سلامت اوسې ستړی له جنګه غېږ ته رالوېږه ستړی له جنګه غېږ ته بل غزل دی یاد صاحب ستړی له جنګه غېږ ته رالوېږه زما ملنګه غېږ ته رالوېږه ډېر ښه د چا له قصده راغاړې وځه د چا له قصده راغاړې وځه د چا له څنګه غېږ ته رالوېږه د ګلاب بویه ځه ما خمار که د ګلاب بویه ځه ما خمار که د ګل په رنګه غېږ ته رالوېږه د بېلتون درده په ما مینه د بېلتون درده په ما مینه د رباب ترنګه غېږ ته رالوېږه ډېر ښه دی ډېر ښه مننه د بېلتون درده په ما مینه د رباب ترنګه غېږ ته رالوېږه د بنګو بوټیه ما لیونی کړه د بنګو بوټیه ما لیونی کړه د پیالې کړنګه غېږ ته رالوېږه ته خو شهید شوې تا ځان قربان کړ ته خو شهید شوې تا ځان قربان کړ مړ شوې په ننګه غېږ ته رالوېږه ته خو شهید شوې تا ځان قربان کړ مړ شوې په ننګه غېږ ته رالوېږه بسمل دې وخوړ بسمل درزار شه بسمل دې وخوړ بسمل درزار شه ژوند د بدرنګه غېږ ته رالوېږه مننه سلامت اوسې بل غزل دی چې پاڅم بغاوت وکما نه یې شم کوای پاڅم بغاوت وکما نه یې شم کوای ستا مخالفت وکما نه یې شم کوای ځان له ځانه وشړمه دا امکان لري ځان له ځانه وشړمه دا امکان لري ښکلو نه نفرت وکما نه یې شم کوای زه د دوو مینو ترمنځ جوړ شمه دیوال داسې شرارت وکما نه یې شم کوای بیا تا پسې زړه وتړم بیا ځان لیونی کړم بیا ستا محبت وکما نه یې شم کوای ما د جمهوریت په نوم ورکړي قرباني غږ د امارت وکما نه یې شم کوای ما د جمهوریت په نوم ورکړي قرباني غږ د امارت وکما نه یې شم کوای څه وکړم اوس خپله غریبي کړم ریشخان دا منافقت وکما نه یې شم کوای زه لکه بسمل راوړم په هر ښکلي ایمان زه د عادت وکما
نه یې شم کوای. ډېر ښه کلام و بسمل. سلامات اوسئ، مننه ډېر یاد خوند یې صاحب. وکړ بسمل صاحب. دا چې خپرونې ټیم ته ګورو، ټیمه په خلاصېدو خو دې وروستۍ برخه کې هغه مسافر ملګري چې دې وخت کې موږ د سکرین په شا باندې ګوري، هغې لپاره که د مسافرۍ اړوند کم کلام وي یا داسې بل کلام ورته ډالۍ کوي تر څو دویم خوښ شي، دویم مسافر دې موږ تاسو ته سترګې وي. مننه یاد صاحب. په سترګو ټولو مسافرو ته دی زما دغه وروستی غزل چې وروستی مې لیکلی دی دغه د ټولو مسافر ورونو ته ډالۍ وي چې زهر ونه خورمه مړ نشم خمار نشته. زهر ونه خورمه چې زهر ونه خورمه مړ نشم خمار نشته، له دې بغیر را سره بله کومه لار نشته. واه واه واه، دا بیت اورو. چې زهر ونه خورمه مړ نشم خمار نشته، له دې بغیر را سره بله کومه لار نشته. زه هره ورځ د خپلو هیلو جنازې کومه، زه دومره درد لرم چې ما سره یې شمار نشته. واه یاره واه یاره، حد ده. زه هره ورځ د خپلو هیلو جنازې کومه، زه دومره درد لرم چې ما سره یې شمار نشته. په دې حالت د سر قاتل را سره هم ژاړي. په دې حالت د سر قاتل را سره هم ژاړي. زما بیرغ، زما سرود، زما سالار نشته. څه بیت یار، حد ده کړی. دا بیت اورو. مننه. په دې حالت د سر قاتل را سره هم ژاړي. زما بیرغ، زما سرود، زما سالار نشته. خیر دی را وغږېږه وروسته بیا ارمان څه مانا. خیر دی را وغږېږه وروسته بیا ارمان څه مانا. دنیا نیمګړې ده په ژوند خو اعتبار نشته. حسن پرست یمه په دې د خلکو نه خوښېږم. حسن پرست یمه په دې د خلکو نه خوښېږم. کنینو نور خو مې د چا په کار کې کار نشته. وروستی بیت د یاد صاحب چې له ژونده ستړی بسمل خپله زندګي خرڅوي. له ژونده ستړی بسمل خپله زندګي خرڅوي. له ژونده ستړی نور یې هیڅ په اوږو بار نشته. له ژونده ستړی بسمل خپله زندګي خرڅوي. له ژونده ستړی نور یې هیڅ په اوږو بار نشته. واه یاره واه، ډېر خوند یې وکړ. مننه، سلامت. بیا هم ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړه، زموږ بلنه مو قبوله کړه. او د وروستۍ کې که ملګرو یا مینوال ته کم په لانډو کې کم پیغام لري نو مایک مو په خدمت کې ده. مننه یاد صاحب. ټول ملګري، ټول دوستان، ځوانان آباد او سرلوړي غواړم. پیغامونه خو ډېر دي، بس یو پیغام دا چې خپلو منځونو کې مینه وکړئ، ځکه وروسته بیا ارمان هیڅ ده. اوکیت دی. نو ډېره مننه بسمل صاحب، عادل صاحب تاسو څخه هم ډېره مننه چې موږ سره بنډار کې شتون لره. نو د رحمن الله سیال صاحب څخه هم ډېره مننه، کوري ودان چې د دې خپرونې مالي سپانسر و. نو تر بل دغسې بنډاره ما او بسمل صاحب ته، عادل صاحب ته اجازت راکړئ. په دعاګانو کې مو یاد ساتئ. ښه وخت او ښې چاره.